بابا سلام علیکم. ستړی مشه بابا. خیر خیر. خبرې خاطر ګورنوم دې څه دی؟ شوقي. شوقي ماشاءالله څو کال عمر لري؟ یی بس دا شپېته کال به یې نو. شپېته کال. اے ماما ته ګورای نه. اچین کې هغه د خواته کا باډنګری خوړل ل چرومیان خوړل. اچین کې د کم کلی؟ اچین کې مکړانی وسېدون کای. مکړانی؟ ته تولې مکړانا وای. دې ته مکړانه وای. مکړانه دې ته وای. کور کلی دې وشته دی او دا راته وایي چې داش په خیر لاړل. که بدارې شته لاړې خیر سره وسلامن راغلی بادي راغلی دا خپل عمران دی او را جوړو به خیر تاج حکومت خو جوړ دی خیر سره. انشاءالله اوس څومره خوشحاله دا نوی ژوند چې پیل شوی دی کامري خواته خو ګوره. ډېر خوشحاله یو. څونه غلری دا اوریان دي کمیږي دي یو شل پورې ما په مزدوري نیولې جوارو باندې او دا یو شپارس ما خپلې دي کې شپارس دي خپلې دي او شل دي په مزدوري نیولې دي و ژوند زندگی څنګه ده ساتي کې دي کې خړې نو کاشي څو کلن ته چې بس رامي په سراو وتلې او تر اوسه پورې ګرځې مخ ته روانه دي چې خاو بد په دلم کنه نو په دې لمن کې مورای وروړای په خو خیابلو ما صدر ما نه و بس کروان یو نو تا لرګه تاسو څو لپاره د ځان سره راخلی او دا مال را ګرځو خدای دې له خاطر جنگ منګ شي نثال مار شي زناور شي دا الله را تر اوسه پورې دې زناور وهلې دې ای ودرګه ودرګه بابا چیرته لاړې شو کیسه زم در سره راتا کو هرې هرې پرې دا یو څو دکې پرې دا ښه نو پلا چین کې کم زیاده تر ډیر زیات خوند درکوي کوم زیاته بس رامې په پیاول لپاره وړي دا پورته بم لري دي مور کې ته پاس سپین غرتا واغه چې دای شراغ بیا موږ نه پاتې شو نو نو اوس څنګه خوشاله اوس څنګه استخاره ته ټول کور کې څو نفر یاستې کور کې موږ خو یو درې ما زمون دیو او درې موږ ورنه یو زما ټول ګډو سیګي او دا موږ سره ګډو سیګو خو څه خوراک د دې رامینه پیدا کوم چې ګورم مجبور شو بس بیا منډې له بوج بس دیوانی بیا دول راو او خرڅوي ما نو زه دې دې زینه خارته زې الته خرڅوي نه لاله مغني خل منډې کې او د بول سپولاک منډې یو بار بار چې کوټه غلا الته پرې له یو څو دقیقې پرې پرې ښه نو خیر دې مشکل نشته دې اوس دلته موسم د چی شي دې څه کرل کیږي څه ریبل شفتي به اوس جو غنم کرل کیږي غنم به کرل کیږي دې تلل می غنم وای کچ راځه پرېګ دا رئیسا ای هی هی زما کوچانی ژوند دا حال لے ګور راځه پرېګ دا ته یو د قرایس کنه خیا بابا اوس د نوې ژوند نه خوشاله خوشاله ډېر مزوي او له خیر سره غټه هیله او ارزو دې څه ده څه هیله لري شو کیسې بس دا شې هیله چې دا کورونه مرونه دا به ته خوږ جوړ کړی وای او قراری راغلی و همون غواړو اوس امن شته دې امن شته دې کله چې تاسو دایښ دا زه ونو کنه تا و د چیرته وي ته مونږ درې کې بیا غا فاته وته ختي دلان دی غا سلاړو بس بیا په ناوې وړه یو پنځه کال لاندې بس دا لاس بیا بیا ته راغلو بس اوس تا ستاندې پرتی لګې انده فاسې بس کومه فاسه سي دولت نه دي غوښتنه انداز ترې شکن راځه پرېګ دا کیا شو کیسب ولایتونو کې کوم ولایت خوخیږي بغیر د ننګرهار نه نو بس هم دا موږ خپل دره خسته مامن خدره ده نو مامن دی خوخی وره دا ډیره خولی دره ده اوس خو موږ نه وخت راغلو هر څه سرسبزي خلاص کی وا کنه دې خوښ شي کوار نه نو شو کی سب یو خولی سندره را ته لګوې والله دا کار من نه کړای ما ته لګ زرا وکا سندره من نه شیر دې زده نه اخلاق من نه شیر تام نه مخه شوقی صاحب لګه سندره راته نه وای بس سندره منځ نه راي کاته لګ شنوارو ته څه درته ایز دي څه راته وای شنوارو خو بس نو څه ته وای دا شنواري دي نو ته وای راته اوس وو غاډي وای دي نو شنواري له ونګینا ته دا بیا سر نه لګوي په ترس کې شنواري له ونګینا پاس مامون کې وو غاډي وای دي نو او درې لري راځي نو پاس بیا لکه غاډي وای راځي نو شنواري له ونګینا امامون درې علی رازینا مانه نه خدای پامان خوش ژوند
دین اسمان زری زری د سرو زرو تنابونه سپوږ می د بانګ په سر په یار وای سلامونه واوا سپوږ می د بانګ په سر د یار وای سلامونه چین اسمان زری زری د سرو زرو تنابونه سپوږ می د بانګ په سر په یار وای سلامونه زبردست یار را کې ټینګه غاړه یار د شمشینواری ماوا د شینوارو کې د څه زده دی شینوارو ژبه دې زده بس دغه شینوارو ژبه وو بس ان شاء الله باندې نو اخسری منګه منګوټه اخسری منګه منګوټه خوري راکړه کوزا ډیره مزه خیر سي راکا دا پند چې زی در سره واخلم راکا ماته را واچو زبا عبد الرحمن سره دا پند واخلم راکا پند خيسته زمزمه خدو دی وکړله را بار کراته او دغه سي پند می بار کو نو تاسو راځي چې زه نور ځوانان پیدا کوم غو سات رحمانه راځه مختشه پاتې شوې وطنه کچینارونه دی لونګ شي څه به کړمه ما نه پاتې شوې وطنه کچینارونه دی لونګ شي څه به کړمه او وی هرمان درمان د دادا کوره وی د ډک شکوره بچا پیر تا وې دمه او وی پلختی ټوب کا بیره ټوب کا پلختی ټوب کا بیره ټوب کا چې د ور بل روپۍ دی ګډي وډی شینه صاحب صاحب یار مانه ما دې تیر په سر پوری خوږی لنډې دی ویلې شنوارو ژبه دی هم زده خلای کورون چې وی دغه لتلې ما مادا خان او دادا خان ته مو ویل چې ډوډۍ راوړه او منډو کې خندو کې پندو کې ته مګه کو چې مو ته وای چې دوه ویم په خې کزړه م خو گاګي دادا خان غاټ او ته دل راشه وای کې وای په کړی کنه چشوي علي یا خندو کې لوان ته غاټه ډېر پزل پوره او پګا یار مانه مری انصاف سے ګل وسیګ تا نه بچا ور مڅ دې زده نه نه زده نه تو کدي نه دای زده لاندې دې نه نه ژوند شاله به خاطر دی ژوند خیر مونږ باندې همدغه تیر شو دغه سختۍ دیش دغه مونږ باندې مس دا مونږ باندې دومره سختۍ تیر شو چې همې تن جامو کې ووتو ټول هر څه مونږ دلته پاتې دردونکي او جالب او تا ته جالب او د خطرونه ډکه خاطره دا وه دردونه ډکه خاطره دا وه نو ډېره زیاته مننه کوم خوشحاله شولم او د دې شینواري په ژبه کې خو راته لکې څه ووایم شینواري ژبه زموږ همدغه چې په دغه کې لږ زره خو لاچې هغه ژبه خدای چې زموږ نن زموږ همدغه ژبه دی لزر ته لګیم زموږ خپله ژبه همدغه ده بیا نو صحیح ده نو خوشحاله شولم ښه وه نور څه درسره نشته کاندونه بس د شینواري په ژبه نور نه نازي د شینوارو په ژبه باندې وی هغه یو سړی هغه لتلی و ژندې له ژنده یې وړې وه نو ژندې له چې تللی و نو هغه وخته و که نه نو ژندګړي غریب له به ډوډۍ راغلې وه هغه تر دې واړهګړي خوړلې وه واړهګړي چې تر خوړلې وه نو ژندګړی راغلی و دا اوده دی ورته یې دلې هلې او دلې اکړه ما زما ډوډۍ خوړلې ده خو خولی کورون کړه پرېږدمه اوس به سره ګورم نو سړی چې وروره دا خبره اورېدلې ده وروره دوړه یم پرېښې ده او خړه یم پرېښې ده وروره دوی پردې کړې دوی خپلې کړې وروره چې تلی ده لاره کې لیوه والی لیوه والی دی چې کله لیوه والی دی نو به چغې وی ژندګړی چې ورغلی ورته یې ولې وی بس خدای تا نه ویرېدم او بس لیوه خوړلی یم بس بیا یې راوړی او ژندې له هغه هغه وخت کې به یې چېرته دغه زړوکي مړوکي پستې ټوټې به یې دا کولې هغه پټۍ مټۍ ولکړې وینې وله دا کړی و بیا یې څلوېښت ورځې ژوندی و لیونی شوی و وفات شوی و دی
بس وي د باران نه تښتېدو نه اوته ولا بس ډېر زیاته ونه خوشاله شوله ستاسو د بیا امنیت په هیله باندې او د دې پسند کې د خوشحالۍ په هیله باندې ډېر زیات مننه سلام علیکم تاسو نه ډېره مننه چې زمونږ د غریب وطن او د غریبو څنګه او د علاقې له راغله ستاسو نه ډېره زیاته مننه سلام علیکم مننه خوشاله شوله لا لدلمو مننا